اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا تاسو په خدمت کې مسایل شرعي حوالې سره زه حاضر شوی یم. دوی درې اهمې مسالې چې هغه ځنه برادران سوال کوي هغوی حوالې سره غواړم چې زه بیان کوم. هغوی کې یوه دا مسله چې یو جوان ټلیفون کوي چې هغه یې هغه صاحب زه نه غواړم چې بچی پیدا شي، لہذا آیا زه داسې کولی شم چې مثلا یوه داسې ګولۍ استعمال کوم، هغه نه بعد هم بسترې نه بعد داسې ګولۍ استعمال کوم چې مثلا زنانه کې د هغه د بچي والا نطفه ټهرو نشي، یعنې هغه پریګننټ نشي. دغه شی کولی شم که نه شم؟ یا اندیشن سره مثلا کنډم استعمالوله یا نوره داسې طریقې کوله، خپل سرغاړي چې هغه یې ما کومه نطفه دی هغه ضایع شي هم بسترې حالات کې او بچای ونه ټهرو نشي، بچای ونه پریګننسي ته حالات ته لوړ نشي. خچا بالکل جایز دی، اسلام د دې اجازات ورکوي، هیڅ مسئله نشته. دا یوه خبره. دویمه خبره دا چې ځنه جوانان دا سوال کوي چې هغوی مثلا مني کې قطرې کې سیلز ځنه هغه دې حد کې کام وي چې هغه نه بچای ټهرونه کې قسم قسم علاجونه کوي. هغوی بیا کله لیباټرۍ ته لوړ شي، لیباټرۍ والا ورته وایي چې ته لاس زرې سره ځان مني وباسه، استمنا وکړه تا دا چې تا دغه نطفه مو چیک و مشینو کې چې مطلب دی کې څومره سیلز دي که کمزوري دي هغه په مطابق بیا علاج هغه کوي. آیا دا شی لاس سره مني خارجوله ځان نه جایزه دی که نه دی جایزه؟ دې کې فقها دی وایي چې پکار دی چې اول که چیرې بله طریقه کېږي ضروري دا دی چې انسان خپل لاس سره دا شی کار ونه کړي بلکې خپل کور والا زنانه لاس سره وکړي. هیڅ شرم خبره نشته. مثلا لیباټرۍ کې زنانه او پردې بندوبست یابي او که چیرې هلته تو زنانه بوتله خپل کور والا او کور والا لاس سره که چیرې دغه شی انسان حرکات وکړو او منی ټیسټ کولو دپاره هیڅ فرق نه کوي. بهتره خبره دا دی، ضروري دا دی چې هغه کور والا زرې سره اخراج وکړي خپل. دریمه مسئله چې هغه مثلا روژه خو خیر فیل هون نشته، خو بیا ځنه مستحب روژې لري څومره چې قضا پاتې دي هغه لري زنانه، یا اندیشن سره مثلا یوه زنانه دی هغه حج عمرې ته روانه دی یا کربلا زیاراتو ته روانه دی، هغه ټیبلټ استعمالوي دې وجې نه چې ما که موږ مینسیس دی محوري دی هغه بند شي. آیا دا جایز دی که نه دی؟ بالکل جایز دی، هیڅ فرق نه کوي. روژې ساتلې دپاره هغه ګولۍ ته خوري، یو بل شاید داسې دوایي وي چې مثلا ما نه هغه مینسیس کومې ما دی هغه بند شي، شرعا هیڅ اشکال ورکې نه لري. خو بهتره خبره دا دی که د الله رب العزت یو نظام دی چې الله رب العزت کله تا ته میاشتې کې دا بیماري راولي هغه دې وجې نه چې د زنانو ټوله میاشتې جسم کې چې کوم وایرس دي، کوم جراثیم دي، کومې بیماریانې دي هغه انته بلډ زاري سره وځي. دا د خدای یوه بهترینه لیاره دی، طریقه دی. نو بهتره خبره دا دی چې خدای چې کوم فطرت جوړ کړی دی هغه پکار دی موږ تاسې بند نه کړو. زنانو ته پکار دی دا روژې بیا وساتي، ساړه موسم کې وساتي یا داسې وریجو کې وساتي چې هغه عیدي محوري ختم شي، هغه نه بعد کوم 15-20 دن پاکې وي هغه وریجو کې وساتي. بهتره خبره دا دی چې دغه شی کار نه وکړي. خو البته که وایي کو داسې ټیبلټس استعمال کړل او روژه یې ورسره وساتله روژه صحیح دی، هېڅ مسله نشته. یو اندیشن سره زیاراتو ته هم تلای شي. یوه بله مسله اهمه مسله هغه دا چې ځنه وخت کې پریګننسي کله جوړه شوله د زنانه مثلا بچای ټهرو شولو رحم کې د هغه سقط کوله څنګه دی، غورځولی څنګه دی؟ ایسو ځنه وخت کې دا سوال کوي چې مثلا غلطی کې یو بس پوی نه و هغه بچای ورسره ټهرو شولو. اوس دغه کسان پوښتنه کوي چې هغه صاحب دا مو وغورځوو که نه وغورځوو؟ کسه ټولو فقهاو دا لیکلي دي چې دغه شی جایز نه دی. اگر چې هغه بچی مشینو سره که چیرې پاته ولګېده نعوذ بالله خدای د موږ ټوله مؤمنان وساته، مثلا 2 سرونه یې دي، مثلا 3 لاسونه یې دي، یو لاس یې دی، دې ته مشابهت نه یایي عربی کې. مثلا هغه داسې حالات کې دی چې هغه یا کمای دی دغه جسم کې یا زیاتی دی، بیا هم شریعت ورته اجازت نه درکوي چې ته دا وغورځوې، دا سقط کې دا قتل کې راځي. البته یوه صورت کې فقهاو اجازت ورکړی دی چې که چیرې د دې بچي باقي ساتله مور زندګۍ باندې اثر شي، مور دپاره مثلا زندګۍ کې مشکلات جوړوي، داسې مشکلات هغه مور برداشت نشي کوی. یقینا که داسې مثلا یو ګډبډ بچی پیدا شولو زیاتي و کموالي زرې سره و هغه معاشرې دپاره یا مور دپاره مشقت باعث جوړیږي بیا اجازت فقهاو ورکړی دی. خو 4 میاشتو نه مخکې، در نیمو میاشتو نه تقریبا مخکې، یعنی چې هغه جسم ته روح رغلی نه دی. کله چې بچی جسم ته روح راغللو در نیم یا 4 میاشتې پراش ولی ولو بیا
خاندان ورکی ختم کیږي، ولو بیا خون ورکی کیږي، ولو بیا ښځې ته زندګۍ مسله جوړیږي. هر یو صورت کې فقهاو اجازات نه دی ورکړی. کله چې بچي جسم ته روح راغللو، ولوجي روح ورته یایي، کله هغه زنده شولو دړکنې شروع کړلو یا در نیم یا 4 میاشتو کې هغه شروع کوي، بیا جایزه نه دی هغه سقط کوله او غورځوله. که چیرې وایي کو د قاتل کې هم راځي او دیا یې هم دی، بیا د نر دیا بیله دی، د زنانه دیا بیله دی. بیا د شول سره هغه اول مرحلو کې دی، دویمو مرحلو کې دی، مزغا شوي دی، لوطلا شوي دی، بچای دی، نو بهرحال هغه دیا خپله موجوده دی. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.